څخه په زرو زرو میلیونه ضوئي کلو لیرې دي، او دا ټوله بیا هم د کون یو جز دی، ټوله کون نه دی، بلکې کون نور هم تر دې ډېر لوی او پراخه دی. دغه سفینه یا اپولو چې و فضا ته لیږل کیږي، د دې تګ او سرعت په یوه ساعت کې تر 3000 کیلومتره زیات دی. که دغه اپولو یا فضایي سفینه په دغه خپل سرعت رهي وي، 3 کاله په بر کې نیسي چې و هغه نږدې ترین کوکب ته چې و موږ ته تر ټولو کواکبو او نجومو رانږدې دی ور ورسیږي. هغه تر ټولو تیزه او تر ټولو چابکه سفینه یا اپولو چې بشر جوړه کړې ده، هغه پس له 3 کلو څخه و هغه نږدې ترین ستوري ته رسیږي. اوس نو ته و هغه بې حسابه مسافې ته فکر وکړه چې رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم تر آسمانه یا لوړ تر هغه په دغه څو لحظو کې قطع کړه. دا کومه معجزه ده؟ دا د الله عز وجل کم قدرت دی چې و موږ ته یې په دغه معراج کې راښکاره کړي. دا لوی اعجاز او معجزه ده چې دغه لرې مسافه په دغه لږ وخت کې قطع کیږي. او رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د دنیا و آسمان ته ورسېدی چې موږ اول آسمان ورته وایو. د آسمان دروازه بنده او تړلې وه. جبریل علیه السلام دروازه وټکول. د دروازې محافظ ویل: څوک یې؟ ویل جبریل. محافظ ویل: بل څوک تر سره سته؟ ویل: هو، محمد را سره دی صلی الله علیه و آله و سلم. د دروازې محافظ ویل: امر نه دی راته سوی چې بیل د څخه یې و بل چاته ور خلاص کم. د اسمان دروازه بنده وه و بل چاته نه خلاصېده بېله هغه چا څخه چې الله جل جلاله اجازه فرمایلې وه، او اجازه هم بېله محمد صلی الله علیه و آله و سلم د بل چا د پاره نه وه. دروازه خلاصه سوه، او زموږ امام او پیشوا سرور کائنات جناب رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم و اول اسمان یعنی د دنیا اسمان ته داخل سو. هلته عجب او نادر شیان ولیده، ملائکه ولیده. رونو آسمان په خپل د دود پر قسم دی، او دا چې پر دغه آسمان څنګه ملائکه ګرځي او هلته دروازې سته موږ نه په پوهیږو. دا د خالق قدیر کارونه دي. ان الله على كل شيء قدير. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هلته یو سړی ولیدی، ډیر جګ سړی چې شپېته زراعه یې جګوالی و. زراع د پخوانی زمانه د اندازه کولو آله وه، لکه د نن ورځې متر، او زراع تر متر کمه ده، تقریبا نیم متر کیږي. نو د متر په حساب د دغه سړي جګوالی 1.5 متره و، او د دغه جګ سړي پر شاوخوا نور ډیر زیات خلق و. دغه نفر چې د راسته طرف خلقو ته وګوري وخاندي، او کم وخت چې د چپه طرف خلقو ته وګوري وژاړي. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم په تعجب کې سو، ویل: یا جبریل، دا څوک دی؟ جبریل علیه السلام ویل: دا ستا پلار آدم علیه السلام دی. ورونو د آدم علیه السلام قد او جګوالی 1.5 متره دی، او د هغه وخت ټول انسانان په دغه اندازه جګ وه. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمایي چې د هغه وخت څخه انسانان د قد او قامت په کمیدو کې دي، حتی تر اوسه پورې، او نور به هم پسې کمیږي، مګر هغه وخت یې جګوالی په دغه اندازه سره و، یعنی په شروع او ابتدا کې. او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پوښتنه وکړه چې دغه د ده پر شاوخوا دغه نور څوک دي، او د ده د ژړا او خندا سبب څه دی؟ جبریل علیه السلام ویل: دا یې اولاده ده، د راسته طرف خلق یې اهل جنت دي، یعنی جنتیان دي، او د چپه طرف خلق یې دوزخیان دي. آدم علیه السلام چې هغه اولادې ته وګوري چې جنت ته ځي خوشاله سي او وخاندي، او بیا چې هغه اولادې ته وګوري چې دوزخ ته ځي خفه او غمجن سي وژاړي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د آدم علیه السلام قیافه بیانوي او فرمایي: آدم علیه السلام ډیر جګ سړی و، سهن او غنم رنگ سړی و، سپین پوستی نو، ډنګر و، او جګه پزه یې وه. نو د آدم علیه السلام د شکل او قیافې تعریف داسې سو: جګ، ډنګر، سهن او غنم رنگ سړی دی.
او دلته په دغه اول اسمان کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نور ډیر عجب شیان ولیده چې د هغې جملې څخه یې خلق ولیده چې په یوه لو واله کې او بازی کوي. ځینې علما وایي دغه واله د وینو وه، د اوبو په عوض وینې پکښې بهېدلې. دغه نفر به په دغه وینو کې او بازی کول، څو په ډېره ستړیا به د ولې وغاړې ته ورسېده، او د ستړیا په سبب بې خولې وازې نیولې وې، خو دلته به ملایکو پر مخ په ډبرو ویشتل. حتی مخان بې زخمي سوه او وینې به ځینې بهېدې، او بیرته به په اوبازي هغه بل طرف ته رهي سوه، خو هلته بیا دغه د ډبرو وارونه پر کېده. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په تعجب کې سو، ویل یا جبریل دا څوک دی؟ جبریل علیه السلام ویل دا هغه خلق دی چې د یتیمانو مال یې خوړی. ورونو، هر هغه څوک چې د یتیمانو مال خوري پس له مرګه به په عالم برزخ کې د قیامت تر ورځې دغه عذاب ورکول کېږي، او بیا یې په قیامت کې جزا د دوزخ اور دی. دا یې هغه اولنی او کوچنی عذاب دی چې د مخه تر قیامت ورکول کېږي، او په قیامت کې بیا اشد عذابونه ورته ګوري. الله عز وجل دې پناه راکړي. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نور خلق ولیده چې ډېر لوی نسونه او خېټې یې وې، ستونې ستخ پر مځکه پراته وه، او د فرعون قوم به د هغو پر خېټو او نسو تېرېدی. تاسې ته معلومه ده چې الله عز وجل د مخه تر قیامت په عالم برزخ کې د فرعون و قوم ته جزا ورکوي، او جزا یې په دې ډول سره ده چې په یوه شپه روز کې دوه واره اور ته بیول کېږي. یعنی اوس یې عذاب پرلپسې نه دی، فقط یو وار په ورځ او یو وار په شپه کې پر اور عرضېږي، او بیا بیرته راوستل کېږي. دغه جزا یې تر قیامت د مخه ده، او بیا په قیامت کې اشد عذاب ورکول کېږي. نو دغه د فرعون قوم چې به اور ته بیول کېده او بیرته راوستل کېده، د دغه لوی نسو خلقو پر خېټو به تېرېده. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پوښتنه وکړه، ویل یا جبریل دغه څوک دی؟ جبریل علیه السلام ویل یا رسول الله، دغه لوی نسی خلق سود خوړونکي دي، هغه چې په دنیا کې سود کاوه او ربا یې خوړله، او هغه کسان چې د دوی پر نسو تیریږي هغه د فرعون قوم دی چې دوه واره و عذاب ته بیول کېږي، خو د تګ او راتګ لار یې دغه د سود خوړونکو نسونه دي، هغه چې په دنیا کې به معاملې په سود او ربا سره کولې. ورونو، هغه کسان چې سود او ربا کوي هغه بد او حرام کار کوي، او الله عز وجل دغو خلقو ته د جزا او تهدید په ډول سره د سورة البقره په 209 نمبر آیات کې فرمایي فأذنوا بحرب من الله ورسوله، یعنی تاسې د الله عز وجل او رسول الله صلى الله عليه واله وسلم د جنگ د پاره ځانونه تیار کړئ. هغه څوک چې سود او ربا کوي هغه ته به د قیامت په ورځ وویل سي چې اسلحه دې درواخله. سود خوړونکی به وایي د څه شي د پاره؟ وایي د الله عز وجل سره د جنگ د پاره. او هغه څوک چې د ربا مال خوري هغه به د قیامت په ورځ د پیریانی او مرګیانی سړي په شکل راپورته کیږي، او دا هم تاسو ته معلومه ده چې پیریانی او مرګیانی پر لارې نشي تلای. سود خوړونکی انسان دغه ټول تکالیف او د قیامت عذابونه د دې دپاره قبلوي چې یو 15 پیسې په دغه نابوده او بې بقا دنیا کې وګټي، او هغه هم بیا و داسې چاته ځینې پاته وي چې نه په ښو یادوي. خیر، د جزئي او فاني ګټې دپاره لو او ابدي ګټه د لاسه ورکوي، او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم داسې خلق ولیده چې د هغو سره وراسته او بدبویه خواړه ورسره وه، ډېر بد بوی تلی، خو په عین وخت کې نور پاک تازه او خوشمزه خواړه هم ورسره وه. مګر دغه خلقو هغه پاک تر او تازه خواړه پرېښول، او هغه بدبویه وراسته خواړه یې خوړل. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ډېر تعجب کې سو، څوک دی چې ښه او تازه خواړه پرېږدي او بدبویه وراسته نجس خواړه خوري؟ نو ویل یا جبریل دا څوک دی؟ جبریل علیه السلام ویل دا زناکاره دی، هغه زناکاره چې حلاله او پاکه زوجه بې پرېښول، خو خبیث او نجس ناروا ته بې رجوع کول.
رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دلتا پا اول آسمان کی دیر شیان ولیده او بیا یا دا اول آسمان سخه ودوهم آسمان تا دا جبریل